چې پکم واده کې ګانا بازار ډنګ ډنګ وشو هغه واده ولا 5 لاکھ روپے جرمانه چې 5 لاکھ جرمانه زما لیدلې ده کنه ماشاءالله اوسه پورې چا ګانا بازار او ډمان یلاګان نه دی راوستي. امریکا پیل دا, برطانیہ پیل دا, یورپ پیل دے, کفر پیل دے. اے جی سیب چی امریکا پیل دا او زما دا 2021-2022 نوجوان پختون مسلمان دا انگریزانو پا نقش قدم دا انگریزان نا نقل کئی. امریکا پیل دا, دا کم خلق چی دا امریکی نا نقل کئی. ہیر سٹائل ستا, ہیر کٹنگ ستا, بیخت دا انگریزانو پشان, ستا لباس دا انگریزانو پشان, وزا قطع دا انگریزانو پشان تی, غم خادی دا اندوانو یہودیانو کافرانو پشان تی. توجہ چی کفر او کافران پیل دے, سوک دا کافران نا نقل کئی او جون تیری دا نقل کون کی مسلمانان پاس تی که پیل دی اوائے کنا پاس تی که پیل دی. دا مثال ما یو توتی و تمہید کے ہستاسو دا ازہانو کلاول دا پرا. امام الانبیاء خاتم الانبیاء د دوارو جانو سردار د الله حبیب محمد عربی صلی الله علیه وسلم پاس تک پیل دی او آیا اس رازے ته د کوپر نه نقل کی. او مسلمان او پختنا او غیرتی ته د انگریزان نه نقل کی. ستا د چنن مسلمان چې هیر ډریسر للار شي په نوی وخت جوړ نه وتی, کم کټینګ د تو کم کټینګ, لندن کټینګ, امریکن کټینګ, نیویارک کټینګ, ڈریکولا کٹنگ, انگلش کٹنگ, ہپی ہپی کٹنگ, ہپی ہپی. توجہ دیو جنا دینداری ضروری دے پواد کی رسم و رواجو نہ جنازہ بہ باسو باسو با بائک ما اسلامی کمیٹی جو لکڑی دا دولسم کال دی تقریبا اس چپکم واد کی گانا بازار ڈنگ ڈنگ اس اغه واد والا 5 لاکھ روپے جرمانہ چ 5 لاکھ جرمانے زما لیدل دے کر ماشاءاللہ اس پوری چا گانا بازار او ڈمان یلا گان ندی نہ اس او نے بارا بولی لگ زان کی غیرت پیدا کے اور کارمانوں واپس سعید صاحب سر ملاقات ہو کر مشران علماء مزہ کئی کہ نہ کئی, پٹکو گرو والا مشران مزہ کئی کہ نہ کئی. انشاءاللہ دب ما بدل تم زمین ٹیم کو میں انشاءاللہ دا اصلاحی کمیٹی با جوڑوں پدے شیر گڑو پدے اتیانو کی اور پدے لند خوڑ کے انشاءاللہ بیا دی مانو سو گانا بجان ڈنگ ڈنگ لاگان راولی او راولی سر تب اخبر دی لاگان دا کار راولی کامی سر تالا خم خچل درزی پیچ بیدی کڑی. توجہ نہ دا غیر طریقو پری دے غیر طریقے سمر دا بریک دوں وہ دونوں کے زبا کم کم رواج تاسو تا بیان ہوں دا چاچے پا وعدہ کے بارو نہیں شنو خالا کوئی وی دا وعدہ کڑی کٹوے سا ٹلے وی یہ رواج پختنوں کے دا مشہور دے چی وعدہ کڑی کٹوے وہ سٹی نہ بے پا وعدہ کے باران کی گی داشتا دا خبر رکی نشتا وعدہ کے باران او چی ناوے بے راوستا ناوے سارا بے پڑولے کی لاٹین کی خود ما خو دا 2021-22 دی اس خود ٹارچ زمانہ دا اس و سر راڈ دی ٹارچ. توجہ وی دا رانا زان سر دا رانا نہ دا اد ایمان رانا دا خلی اخلاق رانا دا او زنانو تا دا خصوصا وین لور تا دا روٹے پا خولو چل او خیا دا سہن جارو کولو چل ورتا او خیا دا کپڑو وینزولو دا سری کولو چل ورتا او خیا سیرب دا کارنا ندی زنانو لور تا داو خیا خاون سر بسنگ جون تیرے سخر سر بسنگ جون تیرے خواق سر بسنگ جون تیرے دا ورتا خی ورتا سعید ابن المسیب خپل لور طالب دا ورکر ابو ودالا. توجہ دا وادن پس تبیا تا پوس کئی ابو ودانا چه ما تا لور در کر پنی کا اگا دی سنگ بیا مندا ابو ودا خپل سخر تا سعید ابن المسیب تابعی تا وی. توجہ وستا په لور کې مې دوه خبرې نوٹ کړې دوه خصلتونه دوه کارونه وې سدي وې چې کله ګورم یا د الله عبادت کوي یا زما د مور خدمت کوي یا د الله عبادت کوي یا زما د مور خدمت کوي. توجه داسې زندگی جوړ چې معاشره کې مهنت راشي دا بعضې وي نیم حکیم خطرې جان او نیم مولا خطرې ایمان دا بعضې خلک وي وي د خاوند خدمت پشته خود اسخر خواخ خدمت پی نشتا او کنا خاوند خود اسمان نه پڑ دی کرا غلیو دا پین پیک ڈبی بان موبیل را کو شمی دی. توجہ زبا تا دلیل دا پار یو جملہ ویم تفسیر مالک العرفان ذکر کری دی. اے جی سے دیر کارون مونگ دا یو بل پا مخ باندی کو کنا کو دا دیرو کسان با ووٹم دا یو بل پا مخ ور کری یا روی دا پا مخ می ور کر دا سی وی کنا وی مردہ مرگر میں دا پاٹے تے وخا غیتا می وخا. توجہ دی تے وخا غیتا وخا دا یو بل پا مخ جابر رضی اللہ عنہ لور پسی رشتہ رالا دا چا دا جملہ واخر
د جابر صاحب لور پسې رشتہ راغله. نو جابر ورته وی چې لور نه درکوم. هغه وته ولی وای څه کنه درکوم؟ وای دا پرد مم خوښ دی، دا کور مم خوښ دی، دا خاندان مم خوښ دی، خو په دغه کور کې وینځي دي، خادمان موجود دي، او د کور د مشرانو د مخکې نه خدمت کیږي. نو زما لور ته به د سخر او د خواښې د خدمت موقع په لاس را نشي، زما د لور آخرت به خراب شي. صحابي وای که زما لور د سخر خواښې خدمت ونه کو وای آخرت به خراب شي. او تا د اردو کتابونه ویلي دي او چی خاون خدمت ټیک ده چې د مور پلار خدمت په زوی واجب دی، پینګور واجب نه دی، خو استحسانن احسانن د دې خاون مور پلار د وجې، خاون مور پلار د وجې چې دا د خاون مور پلار دی، نو د خاون د وجې د خاون د مور پلار خدمت کوه، د چا د مخې کوه. ا د واجب خبر نه ده، احسان دا کول پکار دی. معاشره به جوړ شي، په سنت طریقه به سپا زندگی جوړ شي.